جی د دې وړوکي ماشوم خبرې تاسې واورې دي، بل ماشوم چې دی هغه له موږ سره ولاړ دی، نوم راته وښیه او دا راته وایه چې پارک کې راغلی څه دې کړي. نوم یې ګل محمد ده، پارک ته راغلی یم، دلته مې شان وچول، جلوی مې وکړې. زه ستا د مور